درته یو سو علاجونه د بد نظر خایم. یو دا دی چې سرور دو عالم نور مجسم شفی معظم صلی الله علیه و علی آله و صحبه وسلم فرمای چې څوک هر سحر او هر ماخام درې درې ځلې دا درې سورتونه وایي، سورت اخلاص، سورت فلق او سورت ناس. سوچ دا درې سورتونه سحر کې درې درې ځلې، هر سورت درې درې ځلې، او څوک ماخام کې وایي. حضور فرمایي علیه الصلاة والسلام چې دا انسان به د جادونه محفوظ وي او د بد نظر نه به محفوظ وي. او زه وایم چې دا خیر درې سورتونه هغه وړه وړه ماشومانو له مرزي دا درې سورتونه ځان باندې لازم کوي، په خپله باندې هم وایي، په خپلو بچو باندې هم چوف کوي، په خپل کور باندې هم دمه وایي، او په ټول چې کم انسان خپل ژوند سره تړلی شوي کم سیزونه دي، که هغه ګاډی دی، که کور دی، که سس دی، که بچی دی، که څه هم دي، سورت اخلاص درې ځلې، سورت فلق، سورت ناس درې سهر او درې په درې درې ځلو باندې کم از کم پنځه شپږ منټه لګي، نو ماخامه پورې محفوظ وي، او چې ماخام وي تر سهاره پورې به محفوظ وي. او لحاظه که انسان سهر کې هیر را هیر شي چې سټم درته دریاست شو لس بجې وي سهر کې، یو لس بجې په مخ ټیم کې وایا، او دا د حضور مبارک تعلیم دی د بد نظر او د جادو دپاره. دویم نمبر چې کومه طریقه ده هغه دا ده چې حضور مبارک باقی د حکم فرمایله چې تاسو خپل نظرونه ماتوئ، نو یو ماتوالی طریقه دا ده. دویمه طریقه دا ده چې حضور مبارک موږ ته په روایتو کې مختلف قسمه کلمات پریښودي، لکه اعوذ بکلمات الله تامات یا تامت من غضبه و شر عبادی و من حمازات شیطان ان یحضرون. دا کلمه چې څوک سهار و ماخام وایي درې درې ځلې په دې سره هم، خو لیکن یو چې کومه بعضې کسان سورتونه او دا ورته نه یاد، نو د دې دپاره یو اسانه طریقه دا ده چې زموږ د مشایخو نه کومه پاتې ده، سحر کې سات مرتبه بسم الله الرحمن الرحیم، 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 سات مرتبه بسم الله وای، گیارہ مرتبہ یا حافظ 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 یا حافظ، گیارہ مرتبہ یا حافظ وای. بیا به گیارہ سات مرتبہ بسم الله، بسم الله الرحمن الرحیم، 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 سات مرتبہ بسم الله ویلا. بیا بوائے یا حفیظ، اول زل یا حافظ، په دویم زل باندې به یا حفیظ، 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 گیارہ مرتبہ وای په لاس باندې به داسې چوف کې په مخو په ټول بدن باندې راغ، لکه څنګه د روایتونه ثابت ده چې حضور مبارک به سورت فلق او سورت ناس ویلو، په لاس باندې به چوف کو او په ټول بدن مبارک باندې به راغ کو. عائشہ بی بی فرمایي چې په کم وخت کې مرض الموت کې حضور مبارک بیمار شو، نو حضور مبارک به سورت فلق او سورت ناس اویل، او عائشہ بی بی فرمایي چې مال به په لاس باندې را چوف کړل، او بی بی فرمایي چې د خپل لاسونه اوس ما په بدن باندې وواهه. نو دا حضور مبارک دومره اهتمام کولو چې خپل به فرمایلو چې دومره بے سوره شو حضور مبارک چې لاسونه په ځان باندې نشواله، نو عائشہ بی بی په لاس باندې به دم کړو، او هغه به حضور مبارک په بدن باندې وهل. دویمه طریقه، دوه طریقې دا شوې. درېمه طریقه چې کم بعضی علماو لیکلی دا هغه دا ده چې او دا هم یو مجرب عمل هم دی او طریقه هم ده، او دا زمونږه مسله ده چې کله یو خبره د شریعت خلاف نه وي نو هغه بیا کول جایز وي. دې دپاره یو ثبوت کې یو خبره هم ذکر کوم، خو دریم طریقه درته ول خایم. د بد نظر ماتې دپاره که انسان په انسان د وجې نه نظره شي، که د جناتو د وجې نه نظره شي، که زوړ بد نظر وي او که نوی بد نظر وي، که انسان د خپل طرف نه وي، که پردو طرف نه وي، اوه مرچکي سره او یا پنځه سره مرچکي، سره مرچ څه وي ګول ګول، دا به راواخلی. که پنځه راخلیم ټیک ده، او که اوه راخلیم، سورت اخلاص او سورت فلق او سورت ناس درې واړه پنځه، که پنځه مرچکي وو په هر مرچکي باندې به دا درې پنځه پنځه ځلې وایې، که اوه مرچکي راخلی نو په هر یو باندې به اوه اوه ځلې سورت اخلاص به مو اوه ځلې وایې،
سورت فلق به موزل وای سورت ناس به موزل وای او یو سرو مرچکی باندې چوفکا سیټ ته کیدا بل بر واخلې او بیا به وزل سورت اخلاص سورت فلق سورت ناس وای بیا به چوف کې داوا کړي نو کپینځ دی کو دی دارنګ ځان لبه یو دم کې انا بعد به دا پینځه یا وو واړه راواخلې سر نه به داسې چکر ولا ورکې سینې نه او ټول بدن نه چکر ورکه ماشومانو نه کور څوک هم دي هغې نه چکر ورکه کله نا کله ګاډی په نظر شي وغیره وغیره نو دا سره مرچکی به راواخلې دغې سیز نه مثال طور پر چې هر یو شی وي هغې نه به چکر ورکې او دغه به راواخلې بیا به اوس وځی نو دې سره د انسان بالکل بد نظر ختم شي او دا مرچکی چې دي دا چې کله په اور باندې سوځی عجیبه کمال دا وي یا به دا مرچکی چې کلم سوزولی شي یا به خپل مرچکو بوی کوي یا به بالکل سخا غوندې ګنده بوی کوي او یا به بالکل بوی نه کوي او درې واړه علامات د مختلفو سیزونو چې دا یو ځان له تفصیل غواړي بعضې اوقات انسان کنفیوز شي هغې طرف ته به نه ځم خو کله نا کله داسې چې د مرچکی حالان کې وړوکې مرچکې په اور باندې واچولی شي ټولو کیچن کې تریخ بوی او دا چې وو واړه واچه او په یو ټیم باندې وسوځوه داسې کیفیت به وي چې سر و بالکل بوی به نه کوي مطلب دا چې دې دستا بد نظر په دې سره ختمیږي نو دا درې طریقې دي او په دې طریقه کې هم څه حرج نشته.